واخا حفل الدنيا ذا ها ما حفل الحنايا لا لا سميمة وش ما خاخا شنما ها سميت يا خمر الأول ننسم نور خلق خمر الأجواء وني وحيوان مرانا ونقري ها ها واو مطلب ده چې زړه د مستی غواړي ها یعنی مستی غواړي ځکه انا شرمن ام یا رغم انا خو یې شما ویډیو اوره وا انا مې شي را شا یا اما لاس نه نی ولا او نه ما غنس عنوان غون یا نه را دونی اړي یا دوور نه یو انا یې را یا ورسره انا من ای هغه شای نه رما خپل ما پیسو ما نه پیس ما هغه ما مستی او چکرې او یا نو ما نه سم اس نه رما خو یې شي او یني را سره یح ناس نه ما او یني را سره ما بیا بری نه والای ها مطلب چې بیا وځي لاندې کوتل نه وځي ها وځه ما بیا ارنه نه ما یا نو ما نو ارنه ولا مش اړي یا نیمه بیا انرا ته ولي